حدیث کی راضی نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائے اللہ اکبر د مومن سے شان لے او د کافر سے حال لے د مومن سے شان لے د کافر سے حال ظاہر کہ اختاری مومن غریب دیر یاد بد قسمت بندہ تنا او باللہ بد قسمت ہونے دے او مند چ گوری نو ہو دا د خو ډیر خراب حال لے او کافر بدر تخ کاری نہ کافر خراب دے مومن خدے د د خراب حال په خو حال باندې دلالت کوي نا غا خو حال په خراب حال دلالت کوي اج دنیا سجن المؤمن وجنة الكافر دنیا دا مؤمن دا پار جل خانه دا کافر دا پار جنت تے بس چسوی پاک فوحل غری کئی نو حدیث کی راضی نبی علیہ السلام فرمائی دا مؤمن مثال سلے دا مؤمن مثال دا یوی نرائی سانگی والا ونی دے چی اگر ڈنڈر گنتی نرائی ڈنڈر وی لکدا دا لاچائی یا لکدا نری بوٹی چی وی او چی بندے او کری او ار وقتی که هوا وی او که نوی خو معمولی هوا سرغی او چې لږه هوا تیزی گی نو هغه د ځمکې له وړي نبی علیه السلام فرمایي دا مؤمن دی دا ونه هم ټول عمر دکه شان ځمکې له ځي او راځي ځي او راځي خو یې بیا هم ودرېږي نیغه چې هوا ختمه شي نو بیا نیغه ودرېږي دا مؤمن دی په مؤمن هم کله یو تکلیف کله بل تکلیف کله یو تکلیف کله بل تکلیف خو چې بیا هغه تکلیف تیر شي نو دی بیا په خپل ایمان باندې بالکل مستقل ولاړ دی او د کافر مثال دی یو غټې ونې دی دا چغزی ونی وی بازی دا سنبل شو یا لبازی ونی شوی غط پتا ونی وی او درد شی او دی که سینه را شی او دز را پریو دی خلق وی دا خوید گم را غط ونی را پریو تی کپیر خینزیر ام دک کشان دی بس دی با ام دک کشان خان دی خوشحالی گی تب ورطا بازی ورطا اپس کی گی بازی ورطا اپس کی گی کپیر تب اخکول ام نو اخکول خود دی نا اگه سپین رنگ و سپین چ سپین وای سپین چاک ته خپله خو کېدی نه شي هغه د خوانه مو لیدلي دي توکې به لاړې به خولې ته ته راشي دوکانې بندوئ چې خدای داسې دي د ایمان نور خو ډېر لوی نور دی که نه نو مؤمن به داسې وي چې دی به په تکلیفونو کې وي کافر به په تکلیف کې نه وي خو چې کافر را پرېوځي لکه د غټې ونې په شان به مردار شي هغه را ماته شي دی به مردار شي او مؤمن به بس وفات شي په دې حال کې به دی وفات شي الله به ورته ډېر لوی خیر ورکړي الله د دین د احکاماتو خیال ساتي هغه به الله رب العزت د حضرت عثمان ذو النورین او په انبیاو کې د حضرت سلیمان علی نبینا و علیه السلام او دارنګله د نورو ډیرو لویو لویو مالدارانو سخیانو الله والو سره حشر کوي داغی حدیث کې راضي نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي چې تاجر صادق وي او امین وي او ښه سړی وي الله به په قیامت کې د حشر د انبیاو د صدیقین او د شهداو سره کوي د تاجر وای کاروباری وای موږ هر مالدار هر مالدار نه بد نشي کېدی او نه هر مالدار ښه کېدی شي نه راځي موږ پورې به خام دي دی دې ته به پزولي هم وایي ډېر زلای دوام هغه به دا هم وایي چې سپېسه پیسې لګوي پورې نورو خلکو را ټوډی دا څه نه نو هلکه یو کس خو پرې نه خوري خو الله یې راولي او څوک یې خوري او څوک یې راړي هغه به دې ته بد بد ګوري چې موږ هغه خپلو بچو ته سترګې خوري بعضې مالدار چې څومره مالداري کې دومره بخیل کېږي چې څومره مالداري کې دومره بخیل کېږي الله دې ولا د سخا صفت ورکړي سخا څومره لوی صفت دی نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي السخی قریب من الجنه قریب من الله قریب من الناس وبعید من النار قریب به جنت ته سخی الله ته به قریب وي او ستا با قریب وی خلکو تا با قریب وی خلکو جنونو که به محبت وی او دور نبا لری وی او البخیلو بعید من الجنه بعید من الله بعید من الناس و قریب من النار گورا دا دل پارا غدری تب کی چی دی نسلی اغرا غینا لری دی دا اللہ نم لری دی دا اللہ دا ذاتنا دا خلکو دا محبت نم و دا جنت نم و اور تا نیز دی دی او سخی چې دینو هغه جنت ته هم نږدې دی خلکو کې محبت ته په زړونو کې او الله ته هم نږدې دی او د اور نه لرې دی نو الله جل شانهو دې موږ تاسو ته د تقوا صفت را نصیب